مین چار سادر روڈ دے چکم دا روڈ دی لاک ڈاؤن کڑے دے نو دا فورسز ولاڑ لی گاڑو چیکنگ کی گئی البتہ واپس کئی ہم نو ددی سر خبر کو چی دا سم اصل دا راضی منگ سر. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. جی دا گاڑی چکم راضی نو دا تاسو واپس کوئی دا چکم مہامخ باندی مہامخ روڈ باندے مکمل لاؤں گاڑو ڈے وٹ کڑن دے روڈ. جی جی. جی نوٹیفکیشن سنگ شوی دے چی گاڑی راشی ست طریقہ بور طریقہ گاڑی چی کم مخامخ زی آگا بندی لکھ دے کدا سے زیادہ تر ملمانہ را دی چار سدے تا ہوں گا پا دے برانچ روڈو ناڑو او مخامخ روڈو گا مکمل بند کرے دا دے سمدت شتا چی سو مڈے آمد دا خو افسران پاو کم ماندے پل حال بند دے نوز پتہ چی کل آڑا روشی پا مانا کا ختمی گی مو سایل ٹولی زنانہ دا کور آجی دی سکیننگو شی کمپلیس کی اوس بز کور تا سنگا جن ما خو سکین گوش ما خو بیگا 12 بجے نازم وا زو خو بیگا زپلشم اوس می دی زپی دی پدیرا تو شما تا بدر روڈ وٹول بندی سکین سو کئ سکین کمپلیکس ہسپتال کے خدیدر تو وی جالتا بزئی اد مخ بیگا لڑو کنا 4 بجے مب متاثر خاندان دکن جو وکو شویرا ہاں ہاں کما جو وکو شویرا ہاں خطر صدا مسئلہ دچ دا سوس ال تر دا دو کی مشکلات مزن بس من خالت ما پ جنگ جگڑ ٹول رستے رکھ اس بدل تم دا وے مکو روڈ خو تاسو لدر کڑے کنا دا بدی بل طرف لال شی پبل طرف چرل سے ماته پتا بیا دا متاثر خاندان هغه چې کوم وکوه شوی د نو ال تدیزی حالان کې دلته سختی دوه ډیر د چې هغه د مشکلات دي هغه نشیدلې نو موږ سره دلته زمونږه مرګره دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خدل ټرافیک د پاره چې گاڑی کوم راشي تاسو واپس کوي؟ بالکل جی دے آرڈر شوے دے چھ بالکل دا روڈ بہ بالکل نیوز کے دویرہ منگا بل روڈ ورکڑے لنک روڈ نے ستا روڈ نو دوی پاگی زینو دا یو زتے راٹنگ کڑے چھ منگ بوم پا دیزو بالکل ڈیر زیاد دا خلق جگڑ ایم کئی او منگا گوی خوب اخلاق کو پدا غبان پویو او غا باکی دا منگ بل روڈ اگوی لورکو دلتا چھ کم خلق رازی لکا ساغ انفرمیشن دی دا مطلب چھ کم خلق رازی تا اس خپل انسٹرکشن در لے شوی دی دا سے خلق ہم بکی بای سی آگی با پاسداری کئی بالکل جگڑے بد اخلاقی اور سکے خمنگا غوس بد اخلاقی نہ کو منگے خبر اور والی او خ پاک اخلاق کو باندې دی خواڑو. سلام خوازی کور د زوجی کور تروان کورم کم دی کورم دل ته شیخ یاسین ٹاؤن سرا پدی لار باندې آوا پدی لار نوس پ پدی دویم روډ دی اوس پ پدی سرا تا وی گو یار نو مسلا رحم غصب وای د ساسو د پر आवाज نه دی چې سم گاډ رج ټول لفر دی بس دا خبر دی چې الله خیر کی پوش صحیح دی. میر صاحب دلته چې کم گاډی راځي اغه دا سره اغه قانون فاسداری ظاهری کنا او جی بالکل خلق پویا دے ډیر زیات جی جی تاون را سره کوي بالکل شوته وای بس واپس خپل لار باندې وړي بالکل گرانو کرنگو تاسو دا دی زائی خلکو سر او بل چکم دلتا اہلکار موجود دی دا غی سر تاسو خبری اکڑی نو دا دیزے چکم دا ایریا سیل شوی دا لگ ڈاؤن شوی دا نو پا دیزے باندے دیتا سا مشکلات ہمی او دا سی خلق بکی چی آغی فازداری کی دیو تا دویم روڈ ور کی بیا پا آغا طرف بائی دیزی نو دی سر دا منگ دا پروگرام مخفل سر ترزی ز